انټرستډ دي زموږ سره پی ټي ای زده کوي او زموږ سره انټرویو ټریننګ کوي انټرویو یې زده کوي. موږ دوه کلاسز بیسیکلی لرو، د 2 نه د 3 بجو پورې به موږ د پی ټي ای کلاس لرو او د 3 نه د 4 پورې بیا د انټرویو ټریننګ لرو. ځکه چې هر ملک ته هر ویزې ته ته اپلای کې نو دا دوه سیزونه ستا موست ډیفینیټلی په کار راځي. یو ستا په انګلیش ټیسټ کې مارکس غواړي او بل ستا نه انټرویو غواړي. نو انګلیش مارکس چې دي نو دا خو ستا سره یو ډاکومنټ راغی سرټیفیکیټ هغې ته ایډمیشن میلاویږي، د ایډمیشن ریکوایرمنټ دی. خو انټرویو هم د ایډمیشن ریکوایرمنټ دی. نو ستا نه به انګلیش ټیسټ او دا وغواړي چې دا ته ولېږې، بیا به تا ته وایي چې انټرویو ته را مخامخ شه، چې ته انټرویو ورکړې نو تا له به ایډمیشن درکړي. نو انګلیش ټیسټ او انټرویو د دواړه د ایډمیشن ریکوایرمنټ شو. بیا چې کله ته امبیسۍ ته ځې نو په امبیسۍ کې به هم بیا انټرویو ورکړې. صحیح شو؟ نو هغه د بیا د ویزې ریکوایرمنټ شو. نو که یونیورسټۍ ته دې پرووایډ نه کو ایډمیشن نه درکوي، امبیسۍ ته دې پرووایډ نه کو ویزه نه درکوي. دیرفور دیس از موسټ امپورټنټ. موږ چې کوم سټوډنټس دي نو هغو له خپل داسې ګنټه نیمه ټریننګ به ورکوو، خو بیا ماته اندازه ولګېده چې د ګنټې نیمې کار نه دی. یو سټوډنټ له چې دی منث لانګ پریکټس پکار دی د انټرویو بار بار، چې دی کانفیډنټ شي، دی په کوېسچن پوه شي، دی په انسر پوه شي. نو انټرویو ټریننګ زما خیال دی په دې علاقه څوک نه ورکوي. او چونکې ما په یو کې سایکالوجي ویلي ده، تقریبا 2 کاله ما سایکالوجي ویلي ده، ډبل ماسټرز په یو کې او 4 کاله بیچلر په سایکالوجي دلته په سوات یونیورسټۍ کې مې لیکچرشپ کړی دی. دا زما ټول انټروډکشن دی که نه. بیسیک اورویو کوم. دا لیکچر ما الریډي ورکړی دی پرون، خو کویکلی ځو کوم چې نوي سټوډنټس دي او هغو دا نه دی اورېدلي. نو بس دغه زما انټروډکشن دی. ما ډبل ماسټرز په سایکالوجي کې کړي په یو کې او دلته په سوات یونیورسټۍ کې بیچلر ان سایکالوجي، سوات یونیورسټۍ کې مې لیکچرشپ کړی او هلته کې مې په ټرینګ پارک سکول کې ټیچینګ کړی دی. ټرینګ پارک سکول په هرټفورډ شایر کې یو پرایویټ سکول دی، په هغې کې هم ټیچینګ کړی دی انګریزانو ته. زما پبلش بک او ریسرچ پیپرز هم شته دی. او بیا موږ کنسلټنسي سټارټ کړه او اوس موږ د پی ټي ای ټریننګ سټارټ کړو. دغه خبره ما تاسو ته وکړه چې یاره انګلیش ټیسټ او دغه به ستاسو لازما په کار راځي، انټرویو او انګلیش ټیسټ که ته هرې دنیا ته ځې. اوس بعضې کنټریز به داسې بعضې یونیورسټیز چې هغه به انګلیش ټیسټ ستا نه غواړي، لکه فار ایګزامپل ترکي شوه. خو که ته ترکي ته هم ځې نو تا ته به سبق څه وایي په ترکش لینګویج کې، خو درته نه وایي ځکه چې تا ته انټرنیشنل سټوډنټس ته ټول په انګلیش کې وایي. ته پرایویټ یونیورسټیز ته ځې انلیس چې ته لینګویج کورس ته ځې. لینګویج کورس له ځې خو بیا به هغه ترکش لینګویج زده کوې، بیا به سبق هم په ترکش کې وي. خو که ته بیچلر ماسټر له ځې فار ایګزامپل ډایرکټ ترکي ته نو تا ته به یې خامخا په انګلیش کې وایي. اوس د هغو ریکوایرمنټ کې دا نشته چې موږ ته انګلیش پرووایډ کړه ټیسټ، خو چې تا ته یې وایي په انګلیش کې او تا له انګلیش نه درځي نو ستا د ویزې ریشو به هم کمزوري، د ویزې لګېدو چانسز به دي کمي. چې یاره هلته کې ته ځې ایون ویزټ ویزه چې دا ویزټ د چکر ویزه ده، ټورسټ او بزنس ویزو ته ما اپلای کړي ده چې زه د یو کانفرنس له لېږم یا یو ایونټ له لېږم. نو هغه کسان هم په دې ریزن باندې ریفیوز شوي دي چې یاره تا موږ ته د انګلیش څه پروف نه دی ښوولی، ته چې کوم د ایونټ له ځې خو دا ټول انګریزان دي نو ته به ورسره کمیونیکیشن څنګه کوې؟ نو ستا سره د انګلیش څه سالډ ثبوت نشته. ایون هغه هلک ماسټر هم کړی و دلته کې، خو ستا سره د انګلیش څه سرټیفیکیټ یا پروف تا موږ ته نه دی پرووایډ کړی نو موږ ته په دې وجې ریفیوز کوو. نو نن سبا د ټولې دنیا دپاره پی ټي ای چې دی دا یو امپورټنټ فیکټر دی، ډېر زیات لازمي دی د ایډمیشن دپاره او د ویزې اغوستو دپاره. ځکه چې دا انګلیش ته لینګوا فرینکا وایي، مطلب د لینګویج اف د ورلډ، د ټولې دنیا یوه ژبه ده. بعضې کنټریز کې دونه نه چلیږي لکه چاینا، کوریا، خو جاپان شو، خو زیاتر کم کنټریز چې دي یا چې کم فرسټ ورلډ کنټریز دي او موږ لکه کاناډا، اسټرالیا، امریکا، ایرلینډ، یو کې، نو په دې کنټریز کې فولي انګلیش چلیږي. نو موږ به 1 غنټه د پی ټي ای ټریننګ کوو، 1 غنټه بیا د انټرویو ټریننګ کوو. د 2 PM نه سټارټ موږ اغوستو، خو اوس به د 3 PM نه وایو. دا مختلف قسمه انګلیش ټیسټونه دي چې دا ټول ټیسټونو کې ته هر یو ټیسټ کولی شي. څه ډېر اکسیپټیبل دي لکه آیلټس، ټویفل، پی ټي ای تقریبا ګلوبلي اکسیپټیبل دي. او دا ټیسټونه چې دي نو دا د سپیسیفیک ملکونو او سپیسیفیک یونیورسټیانو دپاره دي. خو دا چې دي نو دا ډېر زیات اکسیپټ کېږي، آیلټس، ټویفل اینډ پی ټي ای. دا د هغې ریلیټیو خرچې دي، لکه دا ټیسټونه دي او دونه ډالرو کې پې دونه خرچه راځي کله چې دا ټیسټ ته ورکوې که نه، ایکچوال ټیسټ ورکوې او دونه ټایم پې لګي. نو پی ټي ای چې دی پی ټي ای $240 دی، کله چې ته اصل کې ورکوې نو ټیسټ سنټر له به ته $240 ورکوې. 2 غنټې ټیسټ به وي
آنلاین هم کېږي او سنټر بیسډ هم کېږي، خو آنلاین نن سبا نه اکسپټ کوي، نو ته به خامخا سنټر بیسډ ټیسټ کوي. صحیح شو؟ او دا به په کمپیوټر باندې بیسډ پی ټي ای ټیسټ په کمپیوټر بیسډ. اوس ایکچوال پی ټي ای ټیسټ له راځو. تیز پې ځکه روان یم چې دا لیکچر ما کړی دی پرون. پی ټي ای ټیسټ چې دی نو په هغې کې تقریبا د 22 نه والا د 23 پورې کوېسچنز دي کوم چې کرنټلی اپډیټډ پی ټي ای دی. کوېسچن د ریډ الاؤډ نه مخکې انټروډکشن کوېسچن دی. په انټروډکشن کوېسچن کې تا له څه مارکس نه کاونټ کوي، تا ته صرف د دې دپاره دی چې ته کیمره چیک کې، کیمره مې کار کوي، کمپیوټر بیس دی که نه، نو کیمره مې کار کوي، مایکروفون مې کار کوي، هیډفون مې کار کوي. دا درې چیک کې ته خپل انټروډیوس کې نو ستا هغه ریدم روان شي. صحیح شو؟ نو انټروډکشن کوېسچن کې څه مارکس نشته، خو صرف هغه شیزونه ټیسټ کول دي. بیا ایکچوال کوېسچنز چې دي په کومې چې مارکس دي نو هغه دا دي 3 سیکشنو کې دي، چونکې 4 سیکشن یې په هر یو ټیسټ کې سپیکینګ، ریډینګ، رایټینګ او لیسنینګ. صحیح شو؟ دا 4 زده کول غواړي. نو خو په دې پی ټي ای ټیسټ کې دا سپیکینګ او رایټینګ په یو سیکشن کې اچولی دی، نو دا 3 سیکشن یې دي، دونه ټایم پې لګي، دا قسمه کوېسچن یې به درنه کوي. صحیح شو؟ نو په دې یو سلایډ کې اوورویو تا ته ښکاري د پی ټي ای چې یاره پی ټي ای ټیسټ کې دا کوېسچن یې دي او دا سیکشن یې دي. تا ته پته لګي چې یاره بعضې کوېسچن چې دي نو هغه ملټیپل پیرې راځي، لکه لازمي د یو کوېسچن ستا نه یو پیره وکړي. صحیح شو؟ اوس ډسکرایب ایمیج پکې یو کوېسچن دی، نو د 3 نه والا د 4 پیرې پورې دا ډسکرایب ایمیج والا کوېسچن تا ته راځي. 2 غنټې ټیسټ دی که نه، نو هر یو کوېسچن ټایپ چې دی هغه ستا نه 2-3 پیرې کوي. دا هر یو کوېسچن به جدا جدا په ډیټیل کې موږ سټډي کوو. زه چې دی زه به تاسو له 4 ورځې په هفتې کې د پی ټي ای کلاس در کوم، بیا به تاسو له ستاسو سره ډیورینګ د کلاس به زه ستاسو سره پریکټس کوم. زه به تاسو له پریکټس ټیسټونه در کوم چې تاسو یې په کور کې پریکټس کوئ او هغه موږ ته په ایمیل بیا پرووایډ کوئ. زه به ستاسو ریزلټس ګورم، د چا په کوم ځای کې کمزوري نو هغه سپیسیفیک کمزوري به بیا حل کوو. څوک په لیسنینګ کې کمزوری دی، څوک په رایټینګ کې کمزوری دی، نو هغه به په هغې طریقې باندې بیا ګورو. او د دې لیسنز به ویډیو ریکارډینګ کېږي. دا ویډیو ریکارډینګ به زموږ سټوډنټس چې کوم زموږ سره انرول شي د منتلی کورس لپاره، نو هغو ته به دا ټولې لیکچرې په ویډیو فارم کې فری میلاویږي. په یوټیوب به تاسو ته فری، نو تاسو د ثابتې میاشتې هغه لیکچرې چې دي زما یوټیوب باندې فری کتی شئ. خو کم سټوډنټان چې د بهر نه ګوري زموږ سره انرولډ نه دي، نو هغو ته به پیډ سبسکرپشن وي په یوټیوب باندې، نو هغه به هغه منتلی چارجز ورکوي، نو هغو ته به اوپن کېږي. خو آنلاین چې دی نو آنلاین ستاسو له دونه پیده ځکه نه درکوي چې تاسو فزیکل په دې ځای کې موجود یې، نو زه به ستاسو سره پریکټس کوم، ته به ماله انسر راکوي، زه به ستا انسر تا ته کریکټ کوم، نو ستا سکور به امپروف کېږي. اوس که فرض کې ته صرف په یوټیوب ګورې، نو صرف په یوټیوب باندې نور ډېر ښه لیکچرز هم شته دی، خو سیلف لرنینګ صرف هغه سړی ښه کولی شي د چا چې انګلیش الریډي سټرونګ دی. ستا سټرونګ انګلیش دی، نو که ته اکیډمي نه جوین کړې او په خپله باندې پریکټس په کور کې وکړې، نو ته سکور ښه راوستی شي څنګه چې ما کړي وو. خو که فرض کې ستا انګلیش دونه سټرونګ نه دی یا په ته کوېسچنو کې لږ کنفیوز یې، تا ته د پریکټس ضرورت دی. او که ته ځان ټیسټ کول غواړې نو پری پی ټي ای ټیسټونه ته ورکولی شي. 4-5 ویبسایټ پر ته اوس وخت یم، په هغې ته پری پی ټي ای ټیسټ ورکولی شي. ته ورکړه خپل سکور وګوره، که سکور دې کم وي نو بیا تا له اکیډمي جوین کول چې دي دا لازمي دي. صحیح شو؟ بیا چې کله تاسو ټیسټ بک کوئ نو ټیسټ آنلاین ایزیلی بک کېږي. که تاسو نه شو موږ به له بک کو ټیسټ نو پرابلم. که ستاسو کوم سټیشنري ریکوایر دي نو پین پیپر به موږ تاسو ته پرووایډ کړو. کله چې تاسو انرولمنټ وشي نو تاسو زما د لیکچر په دوران ځان سره نوټس اخیستی شئ. او کله چې تاسو دا کورس کمپلیټ کړئ نو موږ به تاسو له یو ټریننګ سرټیفیکټ درکړو چې په فیروز ویزا کنسلټنسي کې د 1 منث پی ټي ای کورس کمپلیټ کړی دی. هغه به تاسو له یو ویریفایبل سرټیفیکټ موږ درکړو، یو قسمه ډیګري په شکل. نو دا کارونه هغه دي چې دا به زه تاسو ته پرووایډ کوم. خو اوس به تاسو هم ماته څه پرووایډ کوئ. هغه دا دي تاسو به روزانه لیسنز له په ټایم باندې راځئ. صحیح ده؟ په ټایم به تاسو ارایول کوئ، تاسو به اټینټیو کښېنئ، په اټینشن سره سیریسلی به تاسو دا پی ټي ای لیکچرز چې دی دا ابزارو کوئ. بل چې دی تاسو به کم از کم 2 غنټې هره ورځ پریکټس کوئ، ځکه دا یوه جرني ده. ته کوشش دا کوې چې زما په انګلیش ټیسټ کې ښه مارکس راشي، ما ته په ښه کنټري کې ایډمیشن میلاو شي، په ښه کنټري کې ما ته ویزه میلاو شي، نو بغیر د پریکټسه نه کېږي. څنګه چې تا اف ایس سی 2 کاله کړې ده، څنګه چې تا بیچلر ماسټر په یونیورسټیانو کې کړی دی، دغه شانتې به انګلیش ټیسټ له ټایم ورکوي دا به کوې. نو دا به پریکټس کوې د ځان سره روزانه تقریبا 2 غنټې په ډفرنټ کوېسچن باندې، خاص کر کم سیکشن چې ستا ډېر کمزوری
هغه سیکشن کې به ډېر پریکټس پکاري. کله چې تاسو دا پریکټس وکړئ او هغه ټیسټونه ورکړئ څونه سکور یو راشي صحیح شو، یا کوم مټیریل زه تاسو له درکړم چې دا په پریکټس کوئ هغه چې تاسو وکړئ نو به ماته په دې ایمیل باندې تاسو بیا رالیږئ. دا ایمیل به بیا ځان سره نوٹ کړئ، موږ به د دې نه تاسو ته ایمیل وکړو، موږ الریډي کړی هم دی fvcstudents@gmail.com. په دې به تاسو ماته مټیریل رالیږئ، زه به تاسو ته درلیږم صحیح شو. بل یو اے آی ایپ موږ جوړ کړی دی کوم چې سپیسیفیکلی د انټرویو دپاره ډیزاین دی. نو په هغې کې به ته ستانه لکه یو ایز ا انټرویور به ستانه کوېسچنز کوي، ته به ورله جواب ورکړې او هغه به تا ته وایي چې یاره دا شی صحیح دی دا شی صحیح نه دی. نو دا ایپ په هم موږ تاسو ته سټوډنټس ته فری پرووایډ کوو. او تاسو چې دی نو زمونږ انټرویو کلاسز چې دي هغه هم جوین کوئ، کوم چې د 2 نه 3 پورې پی ټي ای دی، بیا د 3 نه 4 پورې انټرویو ټریننګ دی، نو هغه هم زموږ سره وکړئ. که تاسو زمونږ د کنسلټنسي په باره کې انفارمیشن اخیسته غواړئ نو زمونږ د کنسلټنسي ویب سایټ دا دی، زمونږ ټیک ټاک دا دی، په هغې باندې څه کم 1 لک فالوورز دي، فیسبوک باندې څه کم 65,000 فالوورز دي، او دا زما یوټیوب چینل دی. په دې یوټیوب چینل فیروز خان FVC باندې زمونږ پی ټي ای لیسنز، انټرویو ټریننګ، ویزا انفارمیشن دا فریلی اویلیبل دي. نو دا هغه یوټیوب چینل دی، تاسو په دې لینک باندې کلیک کړئ نو دا ډایرکټ هغه یوټیوب چینل ته ځي. ما تاسو ته دا شو کړی هم و، دا چې تاسو په دې باندې کنټرول ونیسئ او په دې باندې کلیک کړئ نو دا زموږ یوټیوب چینل دی، دې ته راځي. ښه، هغه په دې کې بیا تاسو دغه ته راشئ پلی لیست ته. نو په دې پلی لیست کې دا کوم پلی لیست چې دی دا یو PTE preparation from scratch، نو په دې باندې تاسو کلیک کړئ نو دا زما د PTE ویډیوز دی، هغه به دې کې تاسو ته ټول اپلوډ کېږي. دا انټروډکشن دی، هر یو سیکشن کې او دا PTE ټیسټ ما مکمل ورکړی دی، 2.5 غنټې PTE ټیسټ دی. نو دا هم تاسو کتی شئ، دا اورال ټیسټ ما ورکړی دی. نو که دا ویډیو تاسو وګورئ تاسو ته پته ولګي چې یاره اورال ټیسټ ما څنګه ورکړی، څنګه کوېسچن راغلی او ما څنګه اټمپټ کړی، څه نه څه آیډیا به تاسو ته وشي چې یاره PTE ټیسټ داسې دی. بیا چې دی دا مای PTE چې دی دا پیرسن ویب سایټ چې کوم دی د PTE په هغې باندې تاسو خپل پروفایل جوړولی شئ، مای PTE ورته وایي صحیح ده. نو مای PTE کې ته خپل ایمیل پاسورډ ورکړه نو ستا به یو پروفایل جوړ شي او هغه به داسې ښکاري. نو دې ته چې کله ته راشئ په دې کې لاندې ګایډډ پریکټس ټیسټ، نو هغه ګایډډ پریکټس ټیسټ ته ورکولی شئ. لیسننګ جدا سیکشن تا نه ټیسټ والی فری، ستا نه بیا لیسننګ والی، ریډنګ والی، نو ستا هغه پریکټس ته دې سره کېږي. مای PTE هم تاسو بیا ساین ان کولی شئ. د دغې نه علاوه دا ویب سایټ دي چې په دې ویب سایټو کې ته فری PTE ټیسټ ورکولی شئ. ښه، دا د PTE افیشل ویب سایټ دی، guruli.com دی، الفا PTE دی او PTE لیبس دی. اوس اکچوال ټیسټ کوېسچنو له راځو د PTE. اولنی سیکشن چې دی پارټ 1 د PTE کوم چې پیرسن ټیسټ اف انګلیش دی په 3 پارټس کې دی. د هغې اولنی پارټ چې دی هغه دی سپیکینګ اینډ رایټینګ. دا سپیکینګ اینډ رایټینګ یو ځای کړی ځکه دی په دې کې داسې کوېسچن دي چې هغه هم سپیکینګ ستاسو ټیسټ کوي او هم ستاسو رایټینګ ټیسټ کوي. دا په لیپټاپ باندې دی، په مطلب کمپیوټر بیس ټیسټ دی. نو چونکې ټایپینګ دی رایټینګ نه دی، خو موږ ورته په دې کې رایټینګ وایو، ټیسټ کې ورته رایټینګ وایو صحیح ده. نو دا لس کوېسچنې به ستانه کوي صحیح شو په دې سیکشن کې. هغې له به اوس 1 by 1 بیا موږ راځو. اولنی چې دی ریډ الاوډ دی. ریډ الاوډ دا دی چې تاله به یو سنټنس درکړی او هغه به ته په تیزه باندې وې. د هغې یو شارټ اگزامپل زه تاسو ته پلی کوم. ریډ الاوډ اولنی کوېسچن په اولني سیکشن کې دا دی. Read aloud. For this question type, you need to read a written text aloud. The recording status box shows a countdown. You have 30 to 40 seconds to prepare, depending on the length of the passage. 30 نه 40 سیکنډ پورې درکوي. دا به ته زر په دې 30 سیکنډ کې به ریکارډینګ نه سټارټ شوی که نه، نو ته به دا ځان سره وګورې هسې پټ، او کم ورډ چې کمپلیکیټډ دی نو هغه به لکه ځان سره دغه کې لکه فار ایگزامپل د کلایمیټ فار ډوینګ بزنس امپرووډ ان ایجپټ که نه،
نو امپرووډ کې کفرس کې تن خلی نو ته به کې یو وار انډر 30 سیکنډ به تاسې لاړ شي نو ستا به یو وار پریکټس شوی بیا چې کله ریکارډینګ سټارټ شي نو بیا به ته په تیزه باندې وی ریکارډ کېږي به صحیح ده. You hear a short tone. After the tone, start speaking immediately. The climate for doing business improved in Egypt more than in any other country last year, according to a global study that revealed a wave. Do not start speaking before the tone because your voice will not be recorded. Finish speaking before the progress bar reaches the end, and the word recording changes to recording complete. کله چې د ریکارډینګ کمپلیټ وي نو مطلب دا ستا اډیو الریډي ریکارډ شو خو ستا سره تقریبا 30 سیکنډز دی د دې اسی ریډ کول لپاره او په 30 سیکنډز کې به بیا ته وې نو ریکارډ بشي صحیح ده. نو دا به ستا اولنی کوېسچن کمپلیټ شي ریډ الاؤډ صحیح ده. ښه دغه شانتي نور دا ریډ الاؤډ چې دی نو ټیکسټ چې دی تقریبا د 80 ورډز پورې ټیکسټ تاله درکوي 60 ورډز به ها او ستونه ټایم تاله درکوي نو هغه ټایم چې دی که ټیکسټ فرض کې تاله اوږد درکو لکه ټوټل 60 ورډز نو بیا به تاله ټایم په سیکنډونو کې هم لږ سیوا درکوي چې ته یې ووایې خو که ډېر شارټ ټیکسټ یې درکړی مطلب یو 115 ورډز وي نو د هغې به شارټ ټایم یې دی د ویلو په دې طریقه باندې دي دا ټیسټ ډیزاین کړی دی. اوس بیا پکې ریپیټ سنټنس دی تا ته یو سنټنس ووایې او هغه سنټنس تا ریپیټ کړو اول دې واورېدو او بیا دې ووایې صحیح شو. نو دا موږ کړي دا کوېسچن یې پرون نو په دې نه به لږ ټوټې تیز لاړ کړو. بیا ډسکرایب ایمیج دی تا له یو ایمیج درکړی دی او هغه ایمیج ته په آډیو کې وایې ته یې فزیکلی وایې نو یو ایمیج چې دی هغه به ته ایکسپلین کې فار ایگزامپل د دې ایگزامپل پکار چې موږ لږ وګورو. Describe image. For this question type, you need to describe an image. The recording status box displays a countdown until the microphone opens. You have 25 seconds to study the image and prepare your response. You hear a short tone. After the tone, start speaking immediately. The graph shows the percentage of the population receiving age or disability pensions in different regions of Sydney. د ګراف د سټډي کولو طریقه دا ده اوس ها ته اول سټډي کړه ته بری لیکلي benefit recipient by health area in Sydney 2004% of eligible population صحیح شو. نو کم چې health benefits ورکوي استرالیا چې کم health benefits ورکوي نو هغه په 2004 کې کم قسمه کسانو ته ډیر میلاوي کم کسان ډیر الیجیبل کم کسان چې دی هغه ډیر الیجیبل نه. نو ایج پنشن د چا چې ایج سیوا دی صحیح شو نو هغه دغه بلو دی د چا چې ډیسیبیلیټي پنشن دی نو هغه دا دی لکه دا بینیفټ څه دی پنشن یې ورکو نو چاله د ایج په وجه پنشن ورکو او چاله د ډیسیبیلیټي په وجه پنشن ورکو په 2004 کې صحیح شو. نو تاسو تخکاری چې کم چې ډیسیبل خلکو دا غو پرسنټیج ډیر کم او کم چې د ایج په وجه باندې پنشن میلاوېدو نو دا غو پرسنټیج ډیر سیوا نو دا به ته په اډیو کې ایکسپلین کې صحیح شو. نو ته دې ویلې شي چې the image shows a bar chart دا بار چارت دی صحیح شو بارز دي. نو the image shows a bar chart which explains the health benefit received to the people in Sydney in the year 2004. It shows two categories. One is the pension received by age and the other is pension received by disability. The chart shows that 73.3% of people had more pension in comparison to the 7% of disabled people. Similarly, 64.9% received pension due to their age, and 6.2% received pension because of their disability. نو دا چې دی دا تا ایکسپلین کو خو په 40 سیکنډز کې دنه نو دا اډیو ریکارډ شو په دې باندې پتا ته مارکس میلاویږي او دا مارکس پتا ته میلاویږي په دې کې بستا دا کم شي مارکس کم کی په دې کې به د سپیکینګ مارکس کم کی نو چې دا دې څومره خو کو نو ستاسو سپیکینګ سکور چې دی بر دې سره امپروو کی صحیح شو. ستاسو سره په دې کې تقریبا 25 سیکنډز دي
او 40 seconds بیا د انسر کول لپاره دي 25 seconds کې به ته دا ګراف وګورې او په 40 seconds کې به بیا وې صحیح شو نو په دې طریقه باندې دا third type question دی I think Q3 دی yes this is Q3 بیا question 4 چې دی Q4 په دې section کې هغه ریټیل لیکچر دی نو تاله یو لیکچر درکو hear the lecture with attention and verbally summarize it in your own words played only once audio خاص دا یو خبره په ذهن کې ساتي په پی ټی ای کې چې کوم audio تاسو پلی کوي ور صرف یو ور ته پلی کوي نو کدی وانه اوري دا درنه میس شو نو بیا دوباره نشي پلی کولای صحیح شو نو چې څنګه audio پلی کیږي نو چې تاسو ته بالکل ریډي غره وګي خو دې ته په اټینشن کې صحیح ده دا چې کله تاسو په دې کوېسچن 4 کې به تاسو یو لیکچر وای شارټ پونتا او هغه لیکچر په خپل الفاظو کې بیا ته ریپیټ کړئ صحیح شو لکه ایگزیکټ لیکچر باندې ریپیټ کړئ دا هغه به ته یو قسمه سمرایز به کې سمری به ورکړي ٹھیک تا نو دا هغه منګه یو एग्जांपल دلته لیدې شو Retell lecture. For this question type, you will hear an audio play. In an article that you wrote that I just read, you said you wished you could take everyone. When the audio finishes, you have 10 seconds to prepare. After a short tone, the microphone opens. The author of this article is explaining how You need to summarize what you heard. was the written lecture چې په دې کې راته ایمیج هم درکړل دی فار ریفرنس چې لکه دا اډیو چې د نو هغه د ایمیج په باره کې ده نو دا اډیو اوري صحیح شو لکه پکې ایمیج تم ګوري او ځان په پوهه کې انفارمیشن ګیدر کې څنګه چې د بیپ وکړو نو د بیپ نو وروسته بیا ته شروع شي او هغه لیکچر په خپل الفاظو کې وکړي صحیح شو د دې وس یو एग्जांपल ورکو فار एग्जांपल ها زه چې د تاسو له په انګلیش کې یو شارټ لیکچر درکو یو 2-3 سنټنسز صحیح ده او بیا به هر سړی په خپل الفاظو کې هغه لیکچر ماته دوباره وایي اسی یو پریکټیس وشي صحیح ده نو زه به تاسو ته وایم چې I wanted to study psychology in the United Kingdom because my uncle and aunt already lived in the United Kingdom and they suggested that I should come there to study psychology at the University of East London. I wanted to study psychology in the United Kingdom because my uncle and aunt already lived in the United Kingdom and they wanted me to study psychology at the University of East London. Was په انګلیش کې په شورټ الفاظو کې تاسو ماته دا وایي چې لکه دا ما سوې اسنه وایا سب وای جست غلط وای جی نه انګلیش کې دا صرف ایکسپلین کول دي نو که زه اوس ته دې جواب ورکوم په انګلیش کې نو زه به څه یم The speaker said that he wanted to study psychology in the UK because his aunt and uncle already lived there and they suggested he should study at University of East London. پوښه نو تاسو بیا په third person کې لګیای چې د لیکچر کې د سړی دا خبره کوله پوښه exactly باندې ریپیټ کې ځکه دا ریټل لیکچر دی او سمرایز دی په خپل الفاظو کې صحیح شو نو ته دا ویل شي چې in the audio the person was talking about why he wanted to study in the UK and it was because of his aunt and uncle who already lived there. د سړی دا خبره کوله چې ما په UK کې ولې سبق وای او هغه مې د دې وجې نه وی چې زما تر او تندر الریډي په UK کې نو دا څه شو ریټل لیکچر شو ها دا چې کله تاسو مونږه پراپر پی ټی ټریننګ شروع کو دا خو ډیمو کلاسز دی 30 تاریخ نن او سبا او دا درې ورځې چې تاسو له صرف ډیمو کلاسز ټول کوېسچن سره انټروډیوس کوم A to Z ټول کوېسچن انټروډیوس کوم خو بیا چې کله مونږه اکچوال پی ټی ټریننګ شروع کو نو یو ورځ به صرف یو کوېسچن د پاره صحیح شو نو لکه مونږ اوس دا ریټل لیکچر شو نو ثابت ورځ په دې ریټل لیکچر باندې مونږ بحث کوو
نو دا به په مخه ستاسو سره زه پریکټس کوم، تاسو له به لیکچر در کوم، تاسو به یې ریپیټ کوئ، تاسو له به الریډي ماټیریل ما در کړی هم په کور کې به تاسو تیار کړی هم بیا به راځئ هغه به پریکټس کوم. نو ستاسو به هر یو کوېسچن پریکټس کیږي او کوم چې پری ټیسټونه دي هغه پری ټیسټونه به هم تاسو په کور کې ورکوئ. نو په دې طریقه به ستاسو اکچوال امپروومنټ کیږي. او تاسو ته چې کوم مټیریل پرووایډ شي نه به تاسو ما ته په هغې جیمیل راولېږئ، نه به زه چیک کړم چې کوم سړی څونه په اوبو کې دی. خو چې تاسو دغه کانفیډنس نه کوئ، دغه پریکټس نه کوئ، دغه محنت نه کوئ، یا یریږئ شرمېږئ او د ریسپانس نه شاته کېږئ، نو بیا به زموږ لیکچر ډېر ښه زموږ ټریننګ به ډېر ښه خو کوم بینیفټ چې دی به تا ته میلاو نه شي. ته ښه سکور راوسته غواړې نو ستا ښه سکور به بیا په PTE کې را نه شي. ښه سکور به هلو راځي چې پریکټس په مخه وې او د غلطۍ نه یریږئ. زمونږ په خلکو کې دا یو کافر عادت دی چې موږ د غلطۍ نه ډېر زیات یریږو چې یاره زه به غلط شم. انګریزي خو ستا مورنۍ ژبه نه ده او نه ستا پلار انګریز او نه ستا په کور کې انګریزان دي، صحیح شو. خو ته د خپل فیوچر دپاره د فیوچر د سبق دپاره انګلیش زده کوې، د PTE دپاره ته به خامخا غلطیانې کوې. یو نوی کاریګر به خامخا غلطي کوي، ورو به چلې زده کوي. نو د غلطۍ نه به چېرته نه یېرېږئ، غلط وایې خو وایې، کم از کم کانفیډنس خو به دې ډیولپ شي که PTE دې ډیولپ نه شي. څه دې خیال دی؟ ښه اوس راځو دا کوېسچن 4 شو. نو په کوېسچن 4 کې ستا سره 90 سیکنډ پورې دی تا ته اډیو پلی کولی شي، صحیح شو. او بیا ستا سره 10 سیکنډز دي د پریپیر کېدو دپاره، 10 سیکنډ ګیپ دی د ریکارډینګ د سټارټ کېدو نه مخکې به 10 سیکنډ تا له ټایم درکوي او 40 سیکنډ به بیا ته وایي. نو ریټن لیکچر به په کومه طریقه ګوره بیا ته وایم د 90 سیکنډ پورې به اډیو پلی شي، بیا به تا له 10 سیکنډه درکړي انتظار 10 سیکنډه به ته صرف خپل مازغو کې وچلې او بیا به 40 سیکنډ درکړي نو ته به یې وایې 40 سیکنډ کې نو دا به ریټن لیکچر ستا کمپلیټ شي. ښه answer short question پکې بیا question number 5 دی چې answer short question when you hear the question answer it verbally with one or few words. ستانه به په اډیو کې یو question وکړي او د هغې جواب به ته په یو ورډ یا په 2-3 ورډس کې ورکړې. لکه اډیو ما ته ته پلی کړه چې دغه چې دی څنګه اډیو Feroz Visa Consultancy is situated in the Barabandai area of the Swat in Pakistan. So, where do you think this office is situated? Maybe up a word here, but words here. Our Agabatish Barabandai Swat. The answer. No matter the question, no, after a short job. No, that's it. That's the question number 5. Huh? But our any part here, question number 5. نو 3 to 9 سیکنډه پورې به تا ته دا کوېسچن به 3 to 9 سیکنډه پورې صحیح ده او جواب به ته ایمیډیټ ورکړې په 10 سیکنډ کې دننه به یې ورکړې خو چې څنګه د هغه اډیو ختمه شي نو ډایرکټ به بیپ یې او ته به ډایرکټ شروع کې تھینکینګ ټایم پکې نه درکوي او دا پکې ښه خبره هم نه ده که تھینکینګ ټایم یې درکولی نو ستانه به کوېسچن به یې یاد شوی هم و کوېسچن د نه وکړي ډایرکټ بیپ ډایرکټ جواب خو دا جواب به ته په 10 سیکنډس کې ورکړې لکه PTE چې دی یو قسمه گیم دی ستا سره د انګلیش لینګویج اکارډنګ یو گیم کوي کله درته وایي ما راته لیکلي دي ته یې ووایه کله وایي ما راته ویلي دي ته یې دوباره ووایه کله وایي ویلي مې دي ویلي که کله وایي په بلینکس کې زه راته اډیو وایم او دا بلینکس پکې وایم دا پکې پوټ که نو دغسې ستا سره مختلف ټریکس کوي خو ټریکس څونه دي 22 ټریکس دي نو دا 22 ټریکس په پریکټس کوم او دغه 22 ټریکس په جواب زده کوم نو کوم یو گیم چې ته ډېر کې د هغې سره ته ډېر عادت شې که نه که PUBG چې د چا ایکسپیرینس یې وایي که نه جو هغه ډېر سروایول کوي چا چې ایکسپیرینس په ګوټې کوي نوی نوی راشي جو ډزې ترې ویسته یې ډایرکټ د مخې سره خالي ده نو پریکټس به کوو ښه بل چې دی پرمپټ چې دی خاوس دا سمرایز ګروپ ډسکشن اوس دا صحیح کوېسچن دی سمرایز ګروپ ډسکشن دا اوس تقریبا د 2-3 کسانو په منځ کې ډسکشن کېږي او هغه ډسکشن به ته اورې او هغه ډسکشن به بیا په خپلو الفاظو کې وایي چې دوی په څه بارې کې خبره کوله لکه څنګه چې تاسو ته ما اوس د خپلې انټرویو هغه ویډیو پلی کړې وه د هغه انګریز سره ما انټرویو کوله هغه شانتې ویډیو اونته تا ته وښیي صحیح شو up to 3 minutes او هغه ته بیا په خپلو الفاظو کې وایي چې what were they talking about اگزامپل یې تاسو ته ښیم دا 6 نمبر کوېسچن دی ښه په اولني پارټ کې څو کوېسچنې وې 10 کوېسچنې دا موږ په 6 کوېسچن کې اوس روان یو په سپیکینګ اینډ رایټینګ کې
ګروپ ډسکشن او هغه بیا په خپل باندې سمرایز. Summarize group discussion. For this question type, you will hear 3 people having a discussion. 3 students are discussing living on campus. The people at the accommodation office want to know who's coming back to live on campus next year. We've got to let them know for sure by next week. It sounds like most people are coming back. What are you guys going to do? Have you decided yet? Yeah, I have. I've decided to keep living on campus. Once the audio finishes, you have 10 seconds to prepare your answer. After a short tone, the microphone opens. دا خو اگزامپل له تاسو یو خاص کوم ته دا خو دا به 3 منټس پورې ډسکشن کوي دي 3 منټه به ته وګیا خو دې دا 3 منټه به بل سره لیکي بیا به ته په 10 سیکنډز کې دنه دې ته جواب ورکې چې په دې ډسکشن کې دې څه وې صحیح ده نو یو شارټ سمری ورکې وز د دې نه تاسو سم دا ځواب واست چې دا د څه په باره کې ډسکشن سو کوی دا ډسکشن د څه باره کې بیا راته پلی کوم وکړه. Discussion. 3 students are discussing living on campus. The people at the accommodation office want to know who's coming back to live on campus next year. We've got to let them know for sure by next week. It sounds like most people are coming back. What are you guys going to do? Have you decided yet? Yeah, I have. I've decided to keep living on campus. Once the audio finishes, دا د څه په باره کې ډسکشن accommodation officer او campus narration comes in using او بالکل صحیح خبره ډسکشن چې دا د دې باره کې او چې موږ په ان کیمپس اوسېږو مطلب په یونیورسيټي کې دنه چې کوم اکوموډیشن دی په هغه کې به اوسېږو که د یونیورسيټي د اکوموډیشن نه بهر به اوسېږو ځکه چې موږ لا ډیډلاین راکړی دی اکوموډیشن والا یونیورسيټي اکوموډیشن چې دی پلان کې ورځې پورې موږ ته ووایي چې څوک به راځي څوک به نه راځي لکه موږ کنفرم کوي نو دا درې سټوډنټان د یو بل سره ډسکشن کوي چې آیا په یونیورسيټي کې دنه په ان کیمپس اوسېږو که یونیورسيټي نه بهر یو سټوډنټ پکې ووایي چې یار ما خو دا ډیسیژن اغستی چې زه په یونیورسيټي اوسېږم یونیورسيټي کې دننه اوسېږم دا ډسکشن شو اوس خو دا به 3 منټې نو په دې کې به تا ته ډېر شي پوینټس راشي یو مین خبره اوس یاد ساتئ مین خبره مین ټول نه لازمي خبره تاله چې پی ټي ای ټیسټ ته ننوځې نو تاله به درکوي ایریزبل پیډ اوس زه هغه تا ته ایکسپلین کوم چې ایریزبل پیډ څه شی دی په لیټر آن لیکچرو کې ما دلته یو ویډیو وه دا اوس سیکشن 2 ریډینګ ته زه رالمه په ریډینګ کې صرف دغه 15 ټایپ کوېسچنز دي ښه خو زه هغه ایریزبل پیډ ته ځان رسومه ښایي دی ته چې کله د پی ټي ای سنټر ته ننوځې ستا اکچوال ټیسټ دی تا ځان آنلاین بک کړو چې په پلانکي تاریخ زه ټیسټ ورکوم په پلانکي ټایم ستا سره اپوینټمنټ لیټر راغی پلانکي تاریخ ستا ټیسټ په هغه ټایم باندې چې ته ټیسټ سنټر ته ننوځې ستا نه به نور هر څه والي ډیجیټل اکوپمنټ صحیح الاوډ نه وي دغه شان به ځې خو تاله به صرف یو پیډ درکړي او 2 مارکري به درله درکړي هغه پیډ داسې چې په هغې ته لیکلي کې نو هغه ډایرې قرانېږي نو ته پرې ولیکه بیا یې ته ورانولی هم شي صحیح شو او تاله یو مارکر داسې درکړي چې هغه مارکر هم لکه پلاستیکي غونته پیډ نو اوس دا ګروپ ډسکشن روان دی تا ته دا کوېسچن راغی ګروپ ډسکشن دی 3 کسان د یو بل سره غږېږي او 3 منټه غږېږي نو ستا سره خو دومره میموري نشته چې تا به هر شی بالکل پنسي کړی یاد کړی دا 3 کسان چې یو بل سره لګیا دي نو ته به مین پوینټ ځان سره زر نوټ کړي صحیح شو چې یاره پلانکي شي باره کې ښه دا چې زه اوس نوټ سالم زه به څنګه الم زه به یې 3 people لاندې به ولیکم چې living on campus or no چې 1 student on campus deadline is 3 November زر ما یې شارټ ځان سره ولیکل که نه او په هغې زه چې کله بیا جواب ورکوم نو زه ما سره چې کله لږ ټایم وي په هغه ټایم کې زه دا پیډ وګورم او ما ته اندازه وشي چې یاره دا ډسکشن څه بارې کوو نو زه ځان ذهن تیار کړم چې یاره داسې خبره کول غواړي نو نوټس چې دي نوټس لکه ستا سیکنډري میموري ده دا ستا میموري ده په دې کې تا ځان سره شارټ نوټس واغستو نو دس از ویری امپورټنټ دا ایریزبل پیډ تاسو ته ښیم چې دا به څنګه وي
99% of the PTE students do not know this until they go to the testing room. So guys, this is called erasable noteboard, which is provided to you by PTE Academic on the examination day. So when you finish all the formalities after going to test center, the formalities like showing your passport, confirming your registration, taking photograph, scanning your palm, right? Signing, digital signing. Once you are allowed to enter inside the testing room, right? Before you enter, step into the testing room, the administrator will provide you one erasable noteboard. It has almost 10 sides. Okay, side 1, side 2. It's all about flipping and using. You are done with one side, you can use flip and use the other side. So this is how it works, right? And along with this erasable notebook, the administrator will also provide you with 2 sketch pens. So these are the sketch pens. So the thing about this sketch pens is this, if you see the nib of this pen, it is very sensitive. So when you keep it to open air for a couple of minutes, it gets dried up. Okay. So in no time, the 2 pens that you get can be obsolete, useless if you expose these nibs to the air. So when you are using, open it. Immediately after usage, you simply close it. I've heard many students complaining about this pen's functioning. So there's nothing wrong with pen. When you're collecting this erasable noteboard pen, you are testing whether it is writing or not. Eventually, if it stops writing, that is not PT administrator's fault or center's fault. That is our fault. Ink is getting dried up, it becomes useless, right? So every time you want to use it, open, then immediately after usage, close it. So where exactly, in which tasks you will be using this erasable noteboard? You will be using this erasable noteboards in the tasks like retell lecture, summarize spoken text, summarize group discussion, respond to a situation. To some extent in this, right from dictation also, you may need it. Okay, so where to place it? Okay, you have ample space on your desk to put it. So you cannot take it into your hands and write. This is not very comfortable for you. It's not going to be comfortable. Therefore, if you are a right-hander, place it on your right side, just beside the mouse, right? If you are a left-hander, place it, on the left side of the desk. You have ample space, almost, I think, 3.5 feet space. That much space is sufficient to keep it. When you need it, just open it and start writing on it. Finish it, close it. So this is something I wanted to tell you. If you دا به زمونږ د ریټیل لیکچر پریکټس هم شي. دا لیکچر شو، دا به تاسو اوس ریټیل کوي. ماته به څوک وایي چې په دې لیکچر کې دې سړي څه خبره وکړه. پښتو کې راته ووایي، ته په انګلیش کې ووایاست. نه پښتو کې ووایاست. په تیزه ووایه، ودرېږه او په تیزه ووایه. دا یو نوټ پیډ درکړی، په هغه تاسو آسانۍ سره لیکل کولی شئ او هغې کې یو لس مخه یي که نه، هغه په مخه اړولی شئ چې کله یو ډک کې دا دغه 2 پینونه به سره درکړي، نو هغه چې دی ډېر څه حد دی ته هوا ته ونیسئ، نو وچېږي زر ځکه چې څه لیکي لرګي به یې لیکي، بیا به په سر دی چې بند شي چې وچ درنه شي. او د ډېرو خلکو نه دا وچ شي، هغوی بیا کمپلینینګ کوي چې څنګه پینونه خراب وو. دا پینونه دغه نه وي، مطلب دا ستاسو مسلې، تاسو ډېر هوا ته ونیسئ. زبردست. او ستا سره په خپل ډیسک باندې لوی شی سپیس دی، نو که فرض کې ته لیفټ هینډ رایټر یې، نو دا پیډ ځان سره په لیفټ سایډ کې ده. که ته رایټ هینډ رایټر، دا پیډ ځان سره په رایټ سایډ کې ده. ماوس کیبورډ ستا سره انف سپیس دی. ٹھیک شو. او دا سپیسیفیک کوېسچن یې درته واغوستی چې په دې سپیسیفیک کوېسچنو کې به ستا دا خامخا په کار راځي. صحیح شو. زه چې دی یوزولي لکوټې ریټن لرنر یم، زه خو په خپله باندې یو شی لیکم، هغه ډېر ښکلی زده کوم که نه. نو کله چې ته اډیو اورې، اوږده 3 منټه اډیو ده، نو بیا د سړي نه یېرېږم. نو کوم چې مین پوینټس دي چې ته ولیکې، او هغه مین پوینټس بیا سینټینس ته واړه. ښه، د دې نوټ ټیکینګ به بیا موږ پریکټس کوو. دا نوټ ټیکینګ هر سړي نه ورځي. 3 منټه اډیو ده، اډیو خو ستا نه روانه ده، خو پلی ده، خو دوباره نه پلی کېږي، خو الریډي روانه ده. ته اوس په نوټس باندې شي او ته هغه پوره جمله لیکې، او هغه به درنه 3 منټه اډیو تلي جو، ته به دلته ناست یې او 3 منټه نه دې اډیو اورېده، نه دې نوټس پوره ولیکل، او شی درنه ګډوډ شو. نو د دې نوټ ټیکینګ ټیکنیک دی، هغه دا دی چې سمپل ورډز به ته ټکي به لیکې، شارټ ټکي به لیکې، پوره سینټنس به نه لیکې. اډیو روانه ده، نو ته وایې چې آن کیمپس، آف کیمپس، بس دا دې ځان سره ولیکو. 3 people، دا دې ولیکو. 1 student on campus. صحیح شو.
دغه شانتي ته روان نو په شارټ کې بیا چې ته خپل نوټس ته وګورې نو د هغې نه به ته یو جمله جوړه کړې او هغه جمله به بیا ته آډیو ریکارډ کړې نو ستا مارکس به بیا انشاءالله ښه نو موږ د دې ځای نه دا خو لیسننګ بالکل لاست سیکشن دی موږ به لږ وټې ریډینګ سیکشن له راشو ریډینګ سیکشن چې دی زما خیال دی موږ سره لږ ډېر په پریوس پرونی لیکچر کې لږ ډېر موږ پریکټس کړو خو دغه چې دی په ریډینګ کې اولنی چې دی فل ان د بلینکس دی تاله به یو ټیکسټ درکړی په هغې ټیکسټ کې به بلینک سي ګیپ پی پکې هغه ګیپ چې دی نو هغه به ډراپ ډاون مینیو وي لکه هغه ګیپ چې دی نو په هغې ته کلیک کې نو تا ته ملټیپل اپشن راشي نو یو اپشن به سلیکټ کړئ چې دا پیراګراف پوره شي پیراګراف منځ کې به ټکي سلیکټ کړئ صحیح شو او دا زه اوس درته راوړم دا چې دی دا به تقریبا دا ټیکسټ په 300 ورډز دومره ډېر ورډز نه دي 300 پیراګراف په ورډز په صحیح شو په دې کې به سر ټایم لیمټ نه ستا د پی ټي ای اوورآل لیمټ خو 2 غنټې دی 2 غنټې کې پی ټي ای ګوره کاونټ ډاون سٹارټ دی 2 غنټې کې به دا پی ټي ای ختمول غواړي خو بعضې کوېسچن یې داسې دي چې په هغې کې ټایم لیمټ نه صحیح ده نو کله چې ټایم لیمټ نشته خو بیا هم چې ته څونه زر کولی شي نو همره ښه ده ځکه چې اوورال ټایم خو ستا نه روان دی اوس د دې تاسو ته زه دا ویډیو ښیم چې fill in the blanks څنګه Fill in the blanks. Drop down. For this question type, there is a passage with some missing words. Beside each gap, there is a button with a drop-down list. Left-click on this button to reveal the list of options for that gap. Select the word you think best fills the gap. صحیح شو سر ټایم لیمټ یې نشته تقریبا د 300 ورډز پورې تاله پیراګراف درکړی په پیراګراف په منځ کې ډراپ ډاون دی او صحیح ورډ پکې سلیکټ کول دي صحیح شو اوس دا چې ته کله ټول پیراګراف ریډ کوې که نه نو تا ته به څه نه څه آیډیا وشي چې یاره په دې پیراګراف کې اوورال تیم څه دی نو د هغې نه بیا تا ته د ورډز اندازه وشي چې کم ورډ چې دی هغه په دې ځای کې صحیح راځي که نه لکه د دې ځای نه ته وګورې First, behavioral genetic studies of twins and adoptees have demonstrated that environment plays a role in antisocial behavior. صحیح شو نو environment دلته کې صحیح ټکی راتو د دې examples هم بیا زه تاسو ته شو کومه لکه fill in the blanks چې دي تراشي fill in the blanks for reading section okay. نو داسې ټایپ یو ټیکسټ به راځي خیال دی خو چونکې دا پی ډي اف دی نو په دې کې کلیکیبل اپشن نشته اکچوال ټیسټ چې موږ پریکټس کوو نو په هغې کې به بیا دا کلیکیبل اپشن وي که نه خو دقسې تا له 3-4 اپشنز به درکوي او هغه اپشن چې دی نو ته به صحیح اپشن په دې ځای کې بیا سلیکټ کوې نو he conducted dash that found that the high concentration نو he conducted څه شی د دې اوس یو اندازه تاسو والی ما ته وایي چې په دې کې به کم یو ټکی ډېر ښه راځي وایي umami was first identified in Japan in 1908 when Dr. Kikunai Akeda concluded that kumbu, a type of edible seaweed, had a different taste than most foods. He conducted dash that found that the high concentration of glutamate in kumuku was made it so tasty. وای په 1908 کې په جاپان کې دا یو سړی و چې هغه مختلف هغه دا یو سی ویډ دی په اوبو کې چې هغه شنه دغه راخیږي وای د هغې ټیسټ چې دی نو ډېر خوږ او د نورو ټیسټونو نه بدل وای هغه کنډکټ کړو ډیش او په هغې کې ورته پته ولګېده چې په دې کې ګلوټامیټ سیوی دا ځکه ډېر خوږ نو هغه کنډکټ کړو ډیش صحیح کنډکټ کړو ایکسپیرینس یې کنډکټ کړو کنټیسټ یې کنډکټ کړو ایکسپیریمنټس یې کنډکټ کړو که اټمپټس یې کنډکټ څوک چې وایي ایکسپیریمنټس دی لاس چوت کوي یس ایکسپیریمنټس چې دی دا صحیح انسر دی ښه هغه ایکسپیریمنټس وکړو صحیح ده نو په دې طریقه باندې به دغه کېږي پریکټس به په دې طریقه باندې کېږي کله چې موږ دا کوېسچن په یو ورځ کې صرف دا کوېسچن ډیل کوو نو په دې کې بیا ستاسو ډېر زیات پریکټس وشي نن خو زه تاسو له اوورآل ریویو درکوم بل په ریډینګ کې دی ملټیپل چوایس ملټیپل انسر صحیح شو چې تاله
چې د ملټیپل چوایسونه درکړي او په هغې کې ملټیپل صحیح انسرز هم نو د یو نه سیوا صحیح انسر دی لکه یو سنټنس چې بالکل د دې نه آوټ دی نو هغه دې تیلر کړو بیا چې بل کم د دې نه بالکل آوټ دی هغه دې تیلر کړو نو ستا سره صرف 2 یا 3 سنټنسز پاتې شو په هغې کې به ته بیا سلیکټ کوې چې یاره 3 واړه صحیح دي د دې پیراګراف اکارډینګلی که یو پکې د دې پیراګراف اکارډینګلی که 2 پکې د دې اکارډینګ خو کله چې ملټیپل چوایس او ملټیپل انسر وي نو په هغې کې به انسر خامخا د یو نه سیوا وي نو ایټ لیست 2 اپشن به سلیکټ کول غواړي 2 سنټنسز به داسې چې به د دې مطابق نو ته به دواړه سلیکټ کړې صحیح شو پیراګراف ته په ریډینګ کې بیا کوېسچن نمبر 3 دی پیراګراف په ری آرډر کول غواړي دا واورئ بیا به یو کس ماته ووایي چې د دې کوېسچن څه مطلب دی Reorder paragraph. For this question type, you need to restore the original order of the text by selecting text boxes and dragging them across the screen. Select the text boxes, drag them across the screen, and use the arrows to reorder them. That's how the question ke basai. Yes. So the sentence is the jumble funky. The like point to 3 one बराबर हो बिल्कुल सही दा बसंग बराबर हो ट्रैक को पर के वो पहली सेंटेंस की आई थिंक लाइक वो इंफॉर्मेशन ना मतलब वो बिल्कुल खाता हुआ है सही है लाइक रूल्स रेगुलेशन जो बराबर है लाइक वो इंफॉर्मेशन दरकड़ी में लगन बनी स्टार्ट ग्रामेटिकल नंबर स्टार्ट हो इज वो दी नंबर स्टार्ट यस पढ़ी के बाद यस Iki kada si for example موږ چې وایو چې تاسو سټیپس درکړي دي چې په څنګه پخته دا ګډوډ درکړي چې لاول به یو اور باندې کېږي یا به کې سره مکس کېږي دا به تاسو اورډر کېږي چې لاول به سره مکس کېږي بیا مو ته دا واچي بیا دا واچي په اخر کې اور کې یس په نمبر درکړي دا ګډوډ درکړي یس زبردست اگزامپل دی موږ چې کله یو ایسے لیکو کنه تاسو به ایسیز لیکلي په یو لسم دولسم کې په ایسے کې به تاسو ویلي چې د ایسے 3 پارټس یو یې انټروډکشن یو یې میډل باډي او یو یې انډینګ کلوزینګ یا کنکلوژن نو دا درې چې دی دا به په دغه سیکوینس کې وایي انټروډکشن چې دی کنه نو انټروډکشن پیکیولیر بیګینینګ دی لکه ستا انټرسټ به راکاږي تا به یو شي ته انټروډیوس کوي نو لاولنی سنټنس به په ایسے کې دیسي ابه دیسي سنټنس چې ته یو شی انټروډیوس کې لکه فار ایگزامپل زه د کنسلټنسي په باره کې تاله یو ایسے لیکم نو د هغې شروع به زه داسې نه کوم چې 3 سټوډنټان رالو او ما ورسره داسې خبره وکړه دا ما د منځ نه شروع وکړه صحیح شو زه چې ایسے شروع کوم زه به وایم چې په پاکستان کې تقریبا 2000 کنسلټنسیز موجود دي نو دا څه شو دا ټاپ سنټنس شو دا پیکیولیر بیګینینګ شو دا انټروډکشن شو په مین باډي کې به بیا د مختلف کنسلټنسیز په باره کې خبري پروز اینڈ کونز به لوکیشن به یو څه بل څه به په انډینګ کلوزینګ سټیټمنټ کې به بیا دی چې زمونږه دا مسلې او دا خوبیانې په پاکستان کې موجود دي دا کلوزینګ سنټنس شو صحیح شو نو کله چې ته دا ری آرډر پیراګراف کې نو تاله ټول په جمبل فارم کې یو ټیکسټ درکړی دی ته به سنټنسز نه سي او دې طرف ته به راولې خو کوم چې بیګینینګ سنټنس نو هغه به آیډنټیفای کړه به اول راولې دویم به په هغې پسې راولې دریم به په هغې پسې راولې نو ستا سره به ښی طرف ته یو پراپر پیسیج راشي نو دا پکې ستا سره کوېسچن نمبر 3 شو په ریډینګ کې دا تقریبا 150 ورډز دي دومره ډېر نه یو 103 سنټنسز دي بیسیکلی خو په رینډم آرډر کې یو ته سری آرډر ته اړی په دې کې هم څه ټایم لیمټ نه او د دې مارکس به ستا په ریډینګ کې لګي بیا فیل ان د بلینکس دي نو په هغې کې ډریګ اینډ ډراپ دي صحیح شو کوېسچن نمبر 4 دی دا په ریډینګ کې او په دې کې چې دی نو ته به ورډز رانسې او ورډز به ډراپ کې په بلینکس کې Fill in the blanks. Drag and drop. For this question type, you see a text with some missing words. You need to drag and drop words across the screen to correctly fill in the gaps in the text. You have a list of words in the box that you can use to fill in the gaps in the text. There are more words than gaps, so you will not use all the words provided. Words به ډېري او gaps به لږي
صحیح شو؟ نو ستا به ټول ورډز نه لګي 2-3 به درنه پاتې کېږي خو کوم چې صحیح ورډز دي نو هغه به ته رانیسې او په صحیح لوکیشن کې به یې پوټ کړې ښه طریقه دا ده چې ته ټول پیراګراف اول ریډ کړې تا ته جنرال آیډیا وشي چې یاره په دې پیراګراف کې ما ته وایي څو صحیح شو جنرال آیډیا تا ته وشي نو بیا ته صحیح لکه دلته وایي چې our program will develop your theoretical knowledge of computer science and your problem ورېږه ښه our program will develop your dash knowledge of computer science and your problem solving and dash skills while enabling you to achieve the dash qualification for the IT professional. The program structure is extremely dash, enabling you to personalize your MSc through a wide range of electives. صحیح شو؟ نو په دې کې دا خبره کوي چې د خپل پروګرام اډورټایزمنټ کوي چې زموږ په دې کورس کې به تاسو ته موږ څه ټیچ کوو نو زموږ پروګرام چې دی دا به ستاسو ډیش نالج د کمپیوټر ساينس په باره کې ډیولپ کړي نو څه نالج به فلیکسیبل نالج انالیټیکل نالج ویریبل نالج الټیمیټ کنسیډربل ډیسایسیو په دې کې انالیټیک هم راتلی شي او تیوریټیکل هم راتلی شي خو بیا ته وګوره چې یاره زما سره بل څه داسې ځای شته چې په هغې کې انالیټیکل ډېر ښه راځي یا پکې تیوریټیکل ډېر ښه راځي نو اول به هغه فیل کړي لکه اوس د پروګرام سټرکچر از ایکسټریملی flexible صحیح شو enabling you to achieve dash qualification ultimate qualification 3. To correctly fill in the gaps in the text. You have a problem solving and analytical skills صحیح شو list of words in the box that you can use to fill in the gaps in the text. ultimate qualification the program structure is extremely flexible. There are more words than gaps, so you will not use all the words provided. نو په دې طریقه باندې به بیا دا کوېسچن ستانه کوي کوم چې کوېسچن نمبر 4 دی په دې کوېسچن نمبر 4 کې به تقریبا 80 ورډز والا پیراګراف وي صحیح شو او ستا سره به یو څو شارټ ورډز وي صحیح شو بیا چې دی ستا سره ملټیپل چوایس او سنګل انسر دی ملټیپل چوایس او سنگل انسر دی چې تاسو سره ملټیپل آپشن دی خو صرف یو پکې کریکټ انسر دی نو صرف یو کریکټ انسر به سلیکټ کړئ په دې کې به 300 ورډز بیا به تاسو سره راځي سمرایز سپوکن ټیکسټ یو شی به وایي ښه دا اوس لیسننګ سیکشن سټارټ شو لیسننګ پارت 3 دی اخرنی سیکشن دی په دې کې چې دی 8 کوېسچنز دي او دا ډیفرنٹ لکه سمرایز سپوکن ټیکسټ بیا ملټیپل چوایس دی ملټیپل انسر دی فیل ان د بلینکس نو بلینکس کې به ته ټایپینګ کې کریکټ سمري تاله به یو آډیو درکړي یا یو ټیکسټ درکړي آډیو درکړي چې په هغې کې به بیا تاله لاندې ملټیپل سمري درکړي نو چې د دې آډیو په باره کې کومه صحیح سمري ده یوه سمري به سلیکټ کړي بیا به ملټیپل چوایسونه خو صرف یو انسر به پکې بیا به میسینګ ورډ نو آډیو به پلی او په ټیکسټ کې به میسینګ ورډ سي نو ته به هغه صحیح میسینګ ورډ سلیکټ کړې چې په دې آډیو کې دا ورډ دی صحیح شو بیا هایلایټ انکریکټ ورډ دی نو آډیو به پلی صحیح شو آډیو به پلی او تا ته به یې ټیکسټ لیکلی خو هغه دغه چې دی په دې ټیکسټ کې به بعضې ورډز غلطي نو ته به آډیو خبرې او کوم ورډ چې غلطي هغه سلیکټ کړې بیا رایټ فرام ډیکټیشن نو تاله به آډیو درکوي او ته به یې لیکې نو دغه کوېسچنز دي که تاسو یې اگزامپل هینئ نو سمرایز spoken text په داسې Summarize spoken text. For this question type, you hear part of